اوس راځو ملګرو انډستریال بیکوارډنس زمونږ پریویس ټاپک کې تیر ټاپک کې مونږ ویلو چې د انډستریال سیکټر یعنی د کارخانې چې دي یا صنعت دي هغوی څه رول لري پاکستان په اکانمی ډیولپمنټ کې یعنی معاشي ترقی کې زمونږ د کارخانو یعنی انډستریال یا فیکټریز څه رول ادا کوي هغه مونږ ډسکس کړ. اوس راځو داسې څه ستونزې دي یا څه مسایل دي پرابلمز دي یا څه رکاوټونه دي هنډرس دي هرډل دي د پاکستان چې کم دی انډسټریل سیکټر کې هغه کم پرابلم دي یا مطلب خنډونه دي داسې کم پرابلم دي چې هغه اکانمی ډیولپمنټ مطلب چې کم انډسټریل سیکټر دی هغه اکانمی ډیولپمنټ کې رول نه ادا کوي. زمونږ چې کم انډسټریل سیکټر دی هغه بیکورډ دی مطلب پسماندہ دی زمونږ انډسټریل سیکټر مخکې نه شي تللی هغه که انټرنیشنل مارکیټ دی که هغه نیشنل مارکیټ دی که هغه ایکسپورٹ دی که اکانومک ڈیولپمنٹ دا که هغه نیشنل ڈیولپمنٹ دی داسې نور نیشنل انکم کې زمونږ انډسٹریل سیکٹر هغه رول نه ادا کوي مطلب بیکورڈ دی چې کم رول دی هغه صحیح طرح نه ادا کوي. نو دغه شان اوس راځو هغه مسایل زمونږ انډسٹریل بیکورډنس انډسٹریل بیکورډنس زمونږ چې کم نه صنعتي سیکټر دی شوبې دی هغه چې کم پسماندګي دا بیکورډنس دی بیا هرډل ان د ویز ان د ویز اف انډسٹریل ډیولپمنټ اف پاکستان پاکستان کې چې کم انډسٹریل ډیولپمنټ دی هغه کې په هغه تمخامه سم مسایل دي سره رکاوټ اوس هغه بیکورډنس هغه رکاوټونه هغه مسایل بیانو چې پاکستان ته په انډسٹریل سیکټر کې دغه مخامخ دي دغه مسایل او دغه پرابلم او دغه هرډل د وجې نه پاکستان چې کم انډسٹریل سیکټر دی هغه مخکې نشي تللی امپروومنټ نشي کولی صحیح شو. لومبیا پرابلم چې دی پاکستان انډسٹریل سیکټر ته اغا پارن لونز بیرونی قرضې څنګه چې کم زمونږ پاکستان باندې چې کم بارانی قرضې دي اغا داسې پاور پاور کنټری چې دي دغه دي ایم ایف دي ورلد بینک دي زمونږ پاکستان باندې د مختلفو ملکونو مختلفو چې کم دي انټرنیشنل بینکونه دي او باندې مختلفې قرضې پرتې دي نو دغه قرضو د وجې نه پاکستان چې کم انډسٹریل سیکٹر دغه مخکې نشي تللی مطلب انډسٹریل سیکٹر لا مطلب پنډونه په کار دي هغې له را میټیریل په کار دي هغه کې امپروومنټ په کار دي هغه انټرنیشنل ایم ایچ باندې یا انټرنیشنل مارکیټ په شان هغه سټنډر کول په کار دي. نو چې کله یو انسان مطلب یو قرضدار نو هغه بیا مطلب نه کاروبار کولی شي نه داسې خپل لیبري کولی شي نه داسې نور د ژوند کړو وړو دي ډیلي لایف کې هغه ته ډېر زیات مسایل دي دا شان پاکستان مختلفو قرضو سره مخامخ شوی دی پارن لونز د وجې نه پاکستان چې کم انډسٹریل سیکټر دی هغه بیکورډ دی هغه سلو روان دی. نمبر ټو ریپیډ ګروت آف پاپولیشن د پاکستان چې کم پاپولیشن دی آبادی ده هغه ډېر زیاته بتحاش روانه مطلب د میشتو میشتو د کال به کال چې کم څلور پنځه کاله کم مردم شماری کیږي نیشنل سینسز هغه د وجه نه پاکستان چې کم انډسٹریل سیکټر دی هغه بیکورډ دی مطلب زمونږ چې د کارخانو یا انډسٹریل سیکټر چې کم انپورټ دی هغه چې کوم آؤٹ پټ دی د هغه چې کوم انکم دی هغه زمونږ پاپولیشن ګروتھ په نسبت ډېر زیات کم دی مطلب زمونږ پاپولیشن ریټ ګروتھ چې دی هغه ډېر سترانګ دی مطلب زیات دی هایر دی په نسبت انډسٹریل سیکټر نه. نو انډسٹریل سیکټر باندې برډن زیات دی بوج زیات دی نو زمونږ چې کوم انډسٹریل سیکټر کوم رول دی هغه ډېر سلو دی بیکورډ دی. پولیټیکل انسټیبلټی زمو چې کوم سیاسي چې کوم بدامنی دا بچلند زمو چې کوم بد زمو مل همیشه د پاره یو سیول وار دی د جنگ یو ګراوند دی نو زمو چې کوم سیاسي مشران یا سیاسي لیډران دي هغه خپل سیټ د پاره خپل امپلوین د پاره هغه یو بل سره پټغر دی پټکا دی کرن ل چې موږ ګورو لکه مطلب پی ډی ایم شو پی ډی پی ټی آی شو نشنور چې کوم جماعتونه دی پولیټیکل پارټین دی هغه یو بل سره پټکاو دی او مطلب زموږ چې کوم بیسیک رول انډستری سیکټر دی کا اګریکلچر سیکټر دی کې ایجوکیشن سیکټر دی کا هیل سیکټر دی ا بیکورډ دی او ډیر زیات سلو دی. نو د لیک اپلا اډر ان چې کوم سټیبلیټی دا اډر لا دا هغه مطلب قانون نشته دی جنگ جګړې یو درس غوبل دی پر وجه نه زموږ انډسٹری سیکټر ډېر ډاون او بیکورډ دی. لیک اپ ټیکنالوجي
टेक्नोलॉजी ډیر زیات کم نه مطلب چې کم کرنٹ ماډرن کم ټیکنالوژي استعمال فارن کنټریز داس نور ویسترن کنټریز میډل ایسټ کنټری پاکستان کې د بد مرغه د بد قسمتې د لاسه پاکستان په ټیکنالوژي له خاص سره ډیر بیکورډ د سلو دی دغه وجنه پاکستان چې کم انډستری سیکټر دی هغه بیکورډ دی lack of speed means of transportation or infrastructure زمو چې کم کمیونیکیشن سیستم دی ټرانسپورټیشن سیستم دی مطلب هغه هم ډېر سلو دی هغه هم ډیسټرب دی مطلب د نش برابر دی زمو چې کم انفراستراکچر فیسیلیټیز دی یا ټرانسپورټیشن دی یا کمیونیکیشن دی هغه صحیح طرح مطلب نه دی امپروو شوی دی مطلب هغه کې لګړ بګړ شته دی problems of power sources زمو چې کم پاور سورس او ریسورسز دی هغه هم هغه کې مهم مسایل دي هغه انرژي پاور دی هغه هیومن ریسورس پاور دی که داسې ترمل چې ولو داسې نور الیکټریکل دغه شو دغه مسایل سره د پاکستان چې کوم انډستری سیکټر دی هغه بیکورډ ته روان دی الیټریسی آر لیک آف ټیکنیکل اینڈ پروفیشنل ایجوکیشن الیٹریسی پاکستان کے سوا دا پاکستان کے سر 55% مطلب دا ایجوکیٹڈ کم ایجوکیشن ریشو دا اگا 55% تا باقی دا چکم 45% دا ان ایجوکیٹڈ الیٹریسی دی نو انڈسٹری سیکٹر دا مخکی کول دا پارا امپرومنٹ دا پارا سٹینڈرڈائزیشن دا پارا ایجوکیشن ضرورت دی اگا ٹیکنیکل ایجوکیشن ضرورت دی پروفیشنل ایجوکیشن ضرورت دی نو دا بعد مرغا دا لپاروہے او دا لیلمی دا لاسا زمان چه کم ټیکنیکل او پروفیشنل ایجوکیشن دی هغه مطلب 5% ته هم نه دی رسیدلې نو زمان ټول فلسفیکل ایجوکیشن دی یا ساينټیفیک ایجوکیشن هم نه دی مطلب تیوري دا پریکټیکل کار او پریکټیکل سکل یا پریکټیکل چه کم ټیکنیکس دی هغه نور چه کم هنر دی مهارت دی هغه نشته نو دا ټیکنیکل او پروفیشنل ایجوکیشن دا وجنه چې کوم فنی تعلیم او یا پروفیشورانه تعلیم او تمنګ یا فنی تعلیم دا غیر ډیر زیات کمې او دا کمې زموږ انډستری سیکټر چې کوم رول لا غا ډیر زیات بیکورډ کړي دی هغه ډاون کړي دی هیوج ملټری ایکسپنس زموږ چې کوم ملټری ډیپارټمنټ دی ملټری سیستم دی پاغه باندې زمونږه زیات تر بجټ پاغه باندې خرچ کیږي مطلب آی تھنک چې 70% چې کوم بجټ دی هغه زمونږ په ملټری یا په ډیفنس سیستم باندې خرچ کیږي باقی 30% په دې جدا په اګریکلچر انډستریل صحت باندې تعلیم باندې داسې نور دا باندې شوبو باندې خرچ کیږي مطلب 70% ته وګوره به 30% ته وګوره زمونږ 70% چې کوم بجټ دی هغه لاس کیږي هغه خرچ کیږي په ډیفنس باندې دغه مین څه وجه زمونږ چې کوم انډیا سکس کلیشز روان دا کشمیر کلیشز روان دي نور ایکسټرنل انټرنل چې کوم کلیشز دي نو دا تقریبا د سلو کالو دغه روان دي کلیشز روان دي نو دغه نواجنه پاکستان په ډیفنس سیستم باندې چې کوم انویسټمنت هغه ډیر زیات کوي اور نور ڈپارٹمنٹ تھی اگا اگنور کری دی اگا مطلب انڈر ڈپارٹمنٹ تھی ہاں مس مینجمنٹ ایٹ کرپشن مینجمنٹ نشتا پراپر چکم مینجمنٹ تھی انڈسٹری سیکٹر دا پارا چکم مینجمنٹ تھی پراپر طریقے دی یا دا سے ڈائریکشن دی گائیڈنس دی پرنسپل بیسک پرنسپل اگا کمی دی بل پا ہائی لیول کرپشن چورو دی اگا ایجوکیشن دی اگا صحت دی اگا ایگریکلچر دی اگا انڈسٹریل دی کار شعبانہ زمنگا هغه لو لیول گریڈ دی افسر دی هغه های لیول گریڈ افسر دی یا هغه ورکوټ انسټیټیوشن دی یا ارګنایزیشن دی هغه لار لیول ارګنایزیشن انسټیټیوشن دی په هر لیول باندې هغه کرپشن شروع دی مس مینجمنٹ شروع دی مطلب داسې محکمه داسې شعبه نشته چې هغه د مس مینجمنٹ نه خالی ده یا د کرپشن نه خالی ده مطلب دا مس مینجمنٹ او کرپشن د وجنه د پاکستان چې کم انڈسٹریل سیکٹر کم رول لیا ڈیر بیکورڈ ڈاؤن روان دے ڈپینڈس آن ایگریکلچر سیکٹر نو زمان چھ کم دے زیادہ تر مطلب 60% 70% چھ کم خلق دے عوام دے یا زمان چھ کم شہران دے اگر پا ایگریکلچر یعنی زری شعبہ بانے انخصار کوی اور چھ کم سنتی شعبہ را دا اگنور کرے دا گیتا سا ترجیح نور کے مطلب دا تعلیم کا میرے دے پنی تعلیم کا میرے دے پیشارانہ تعلیم کا میرے دے پا ایگریکلچر سیکٹر بانے دا خپل ٹائم ورک کوي لیک آف ٹیکنالوجی اینڈ سائنس سائنٹیفک نالج نشتا ٹیکنیکل انسٹرومنٹ نشتا ٹیکنیکل تعلیم نشتا نو دا زمو چې کوم ټیکنیکل ټولز دی اوزار دی یا ټیکنیکل مشینری دا سائنٹیفک نالج دی سائنٹیفک مشینری
دغه د وژنه زمنګ چې کوم انډستری سیکټر دی هغه ډېر زیات بیکوارډ سلو روان دی. ڈیفیشٹ ان بجٹ زمان چھے کم بجٹ تے مطلب اگر دیر کم دے انڈسٹری سیکٹر دا پارا چھے کم بجٹ مختص ہوئے اگر دیر کم دے وقتی خم تاستا موین چھے زمان 70% چھے کم بجٹ تے اگر پا ملیٹری ڈپارٹمنٹ یا ڈیفنس ڈپارٹمنٹ بانے خرچی باقی چھے کم 30% دے دائی دے نور پا ننان دے چھے کم ڈپارٹمنٹ دے داسی نور غاٹا والے ڈپارٹمنٹ پاگی بانے مختص کری مطلب دا بجٹ دیر زیاد کم ہے دے دا وجہ نا زمان انڈسٹری سیکٹر دا دیر مسائل سارا تکلیفونو سره مخامخ شوی دی. لیک برا میټیریل د انډستری سیکټر لپاره مخکې کولو لپاره امپروومنټ لپاره د ډیولپمنټ لپاره را میټیریل زیات ضرورت دی. نو د بعد مرګه د انټرنل ایکسټرنل کلیشز د واجه یا زموږ پولیټیکل لیډر د واجه زموږ ملکانانو د لاسه چې کوم را میټیریل انډستری ته پروایډ کیږي هغه مطلب سټاپ دی هغه باندې مطلب ډېر سلو روان دي. څنګه چې سنگ مرمر غرونه دي داسې سیمنټ دغه دي داسې د چونې غرونه مختلف ملکانانو یا داسې پولیټیکل کلیشز یا داسې نور جاګیردارانو مسلې دي. ها بلیک مارکیټینګ اینڈ ټیکس ایورژن څنګه بلیک مارکیټ مطلب دا دی چې کم ټول کم مارکیټونه انډسټری چې کم چلیږي هغه مطلب دا دی چې کم رشوت په دغه باندې داسې نور پولیټیکل انفلوئنس د وجه نه یا د ګورنمنټ مطلب هغه د پرشر د وجه ټیکسونو د وجه نه په غلا چلی مطلب هغه مالونه چې کم ایکسپایر مال لو لیول گریډ مالونه تیاری دا شان چې کم هغه ټیکس ورجن دی ټیکسونه نه ورکه مطلب زیات تر کارخانه دا یو وجه نه ګورنمنټ سټاپ کړی دی سلو کړی دی هغه بندې کړی دی اچاوی ټیکسونه نه ورکه دغه کوم د پاکستان په انډستری سیکټر کې غټ مسائل جوړې شوې. فریکوینت بریک ڈاؤن اف الیکٹریسٹی بجلی مطلب پر وہ پر مقدار سر بجلی نہیں ملا ہوئے گی مطلب چکل یا بڈے ڈیوٹی کا یا بنے ڈیوٹی کے مطلب پاکستان قسم نہ بے شمار چکم ڈیمو ندی هغه د ګورنمنټ طرف نور زموږ پولیټیکل انفلوئنس د وجه نه نور چې کوم دا زموږ انډستریل مالکان دي دوی بلیونه نه ورکوي هغه چې کوم الیکټریسټي بل یا ټیکسون هغه نه ورکوي نو دا شان بي دي پاکستان کې د الیکټریسټي ډېر زیات بریک ډاون کیږي دا د وجه نه انډستریل سیکټر ډېر زیات شارټیج ته روان دي هغه بیکورډ ته روان دي. ریشل ډیسټربنس چې کوم زموږ ریشل قوم پرستی دا دغه مکه سیوا شي د قوم پرستی د وجه نه د منګه چې کم دی انډستری سیکټر د بیکوارډ تر روان دی. سه شو ان پیوربل انډستریل سټراکچر زمنګ چې کم د صنعتونو سټراکچر د کم ساخت د کم سټراکچر دی هغه ان پیوربل یعنی نامناسب دی نو واقع دی مطلب دا چې ان پیوربل انډستری سیکټر دی هغه داسې مطلب هغه کم سټراکچر چې له دوی جوړ کړي کم هغه هر یو له دوی جوړ کړي کم هغه سینو له دوی جوړ کړي هغه مطلب ان پیوربل دی داسې اٹریکشن نشته مطلب هغه ځای هغه پلیسز هغه ځایونه هم خراب دي مطلب داسې ځایونو کې جوړ کړي چې دست یا دغه کې صحیح ایریا ماحول یو بیوټیفل انوایرمنټ بل پکار دی. پور کوالټی اف انډسٹریل لیبر زمو چې کوم انډسٹریل لیبر دی هغه کوالټی هغه ډېر پور کوالټی مطلب ایجوکیټډ کسان زمو چې کوم انډسٹریل ورکران دي لیبران دي هغه کې ایجوکیټډ کسانو کمې دي د پنی تعلیم د ټیکنیکل کسانو او ته ضرورت دی پروفیشنل کسانو ته ضرورت لیبرانو ضرورت دی دا شان چې هغه سکل پول وي پنی وي داسې نور تجربه ورسره وي نو د بعد امر وجه نه زمنګ پاکستان چې کوم انډستری سیکټر دی هغه کې بزیات تر داخل خلک وي مطلب ان ایجوکیټډ خلک په پکې وي هغه سبا نه سکل وي نه بس سپنی تعلیم یونیورسل سره نور داسې دغه تعلیم پروفیشنل ایجوکیشن نو دا نه وجه نه پاکستان چې کوم انډستریل سیکټر دی هغه بیکوارډ تر روان دی. مرګورو دغه امپورټنت هرډل جو بیکوارډ نیسو د پاکستان په انډستریل سیکټر کې موږ ډیسکس کړ چې دا د پاکستان په انډستریل سیکټر په ډیولپمنټ کې رکاوټ بن شوی مسایل بن شوی. ټانکیو سو مچ. السلام علیکم.